مخکې حالات خراب د وجې مو تعلیمونه داسې کړي نه دي روزګار بېروزګاري وه دړي مزدري مو بې کوله بیا دلته کمیټې جوړه شوه اس آر اس پی والا هغو نه یو مشر جوړ شو او ما د موټر سایکل او میکینک سره ډېر زیات شوق و خو بس چونکې غربت د وجې څه د وجې مې شاګردي داسې کړي نه وه څه کار مې زده کړی وی بیا اس آر اس پی والا زه ولېږدم پېښور ته هلته یې ما ته ټریننګ راکړو او هغه ټریننګ زه نه ډېر زیات مطمئن یم ما ډېر زیات کار زده کړو هغه څه کې بیا چې کله موږ هغه د نه راغلو دلته کلي کې کلي خلکو څه امداد راسره وکړو او خپل دوکان مې وویستو او موږ خپل انکم ټیک میاشت انکم ټیک تقریبا 12000 نه 18000 پورې وي زه په دې هر څه ډېر زیات د اس آر اس پی او د کی ایف ډبلیو ډېر زیات شکرګزار یم چې هغه ما په ژوند کې تبدیلی راوسته او زه اوس کور خلکو ته هم پیسې ورکوم او د جرمني خلکو هم ډېر زیات شکرګزار یم چې هغوی موږ دې ځای ته راورسول.